السلام علیکم ګرانو پښتنو ملګرو، امید لرم ستاسو ټول به ښه روغ او جوړ یاستئ. ګرانو ملګرو، نن په دغه ویډیو کې تاسو ته د واتساپ ډېر ضرور معلومات درکوم او دا بالکل خالي د واتساپ نه دي، بلکې تاسو که مسنجر وي، که فیسبوک وي، که انسټاګرام وي، د دغو دریو لپاره ډېر ضروري ویډیو ده د تاسو لپاره، د ټولو پښتنو لپاره. باید دا ویډیو تاسو ضرور وګورئ او خامخا یې وګورئ. ډېر خلک به تاسو لیدلی نن سبا چې هغه کله تاسو یو میسیج وکړي، د هغه به دا میسیج ډیلیټ کړي، نو بیا بیرته خلک غواړي چې دا میسیج زه بیرته وګورم چې آیا دغه سړي ماته د څه میسیج کړی و، څه یې لیکلي ول او دا میسیج د څه لپاره و. نو دا ویډیو خاص ده د هغو خلکو لپاره چې څه رقم موږ د واتساپ لا د فیسبوک مسنجر انسټاګرام کې چې موږ ته د میسیج راسي چې هغه بیرته ډیلیټ سي، آیا موږ هغه میسیج بیرته څه رقم وګورو. ډېره ضروري ویډیو ده د تاسو لپاره چې څه رقم موږ هغه عکسونه، هغه میسیجونه څوک یې بیرته ړنګ کړي، هغه موږ څه رقم وګورو. نو نن په دغه ویډیو کې تاسو ته هغه درښیم تاسو څه رقم هغه یو ډیلیټ شوی میسیج څه رقم وګورو. نو که مې ویډیو خوښي د ویډیو خامخا لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، له نورو ملګرو سره ویډیو شیر کړئ چې هغه هم دا شی زده کړي او دا معلومات له نورو سره هم شیر کړئ خامخا چې هغه هم دا نوی شی له تاسو او له موږ نه زده کړي. تاسو ګورئ ټیکنیکل افضل یوټیوب چینل، زه یم افضل خان، راځئ شروع کړو. ګرانو ملګرو، دلته به تاسو ته یو رقم میسیجونه راغلي په خپل واتساپ کې. صحیح ده، دا ډېرو ملګرو غوښتنه کړې وه چې څه رقم موږ دا یو میسیج څوک موږ ته ولیږي او بیرته یې ډیلیټ کړي، هغه میسیج موږ څه رقم وګورو بیرته چې آیا دا میسیج کې د څه لیکلي ول. نو ما ته مو څو ملګري میسیجونه وکړو خو هغه بیرته ډیلیټ کړو. نو زه اوس درښیم چې دا څرنګه بیرته وګورم. د دغه لپاره یو اپلیکیشن ته موږ کار کېږي، نو هغه اپلیکیشن به زه نن تاسو دروښیم. هغه به تاسو له پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ، په پلی سټور کې په اسانۍ سره پیدا کېږي. د هغه مخکې زه تاسو دا میسیجونه درښکاروم چې دا میسیجونه سالي ډیلیټ شوي دي، په بل اپلیکیشن کې ما څه رقم پیدا کړي دي. صحیح ده، دا اپلیکیشن د تاسو به وینئ دغه هغه کوم درې میسیجونه چې ما ملګري ډیلیټ کړي وو، هغه میسیجونه درې سره دغه دي. اوس به تاسو وایئ چې دا دروغ دي، لا مثال بل څه رقم راغلی دي. د هغه دغه د مثال چې تاسو دلته ټایم کتلی شئ، دلته ټایم کتلی شئ شپږ بجې دي. صحیح، دلته تاسو کتلی شئ 6:18 منټه، 6:18 او زه اوس تاسو ته زه دلته تاسو ته اوس په هغه کې هم درښکاروم په واتساپ کې کله چې ماته د میسیجونه کړي وو 6:18 منټه، 6:18 منټه او په 6:19. صحیح ده، په دغه ځنډ کې مثال موږ ته دا تاسو وینئ موږ ته میسیجونه چې کوم لیږل شوي ول او هغه سړی ډیلیټ کړو. نو کله چې هغه سړي میسیجونه ډیلیټ کړو، نو بیرته موږ دغه کوم میسیجونه چې وو هغه موږ په دغه اپلیکیشن کې پیدا کړو او ومې کتل. صحیح، دغه خالي د واتساپ لپاره نه ده، دا بالکل د مسنجر لپاره هم ده، د انسټاګرام دپاره هم ده او د نورو اپلیکیشنونو لپاره هم ده. د هغه لپاره دلته تاسو سیټینګ کتلی شئ. صحیح ده، په سیټینګ کې دلته تاسو نور اپلیکیشن هم انتخاب کولی شئ. ما مسنجر، واتساپ او انسټاګرام انتخاب کړی، تاسو دلته نور هم انتخاب کولی شئ او نور اپلیکیشن هم دلته تاسو کې ایډ کولی شئ. بیا چې کوم میسیجونه تاسو ته راسي هغه به دلته هم راځي او هغه به په واتساپ کې هم درځي. په واتساپ کې میسیجونه ړنګ سي هغه به تاسو نه ښکارېږي، خو په دغه اپلیکیشن کې بیرته میسیجونه ډیلیټ کېږي او تا کوم میسیجونه سي هغه دلته تاسو چا رالیږلي هغه دلته تاسو اسانۍ سره کتلی شئ. صحیح ده، دا اپلیکیشن څه رقم موږ را ډاونلوډ کړو. اول چې مثال تاسو اپلیکیشن را ډاونلوډ کوئ، تاسو به ولاړ شئ پلی سټور ته. یوه بله خبره ضرور ده په دغه اپلیکیشن کې چې مثال د تاسو موبایل جای نیسي، یعنې که څومره جای د تاسو واتساپ نیسي هغومره دغه اپلیکیشن هم نیسي. د هغه څه رقم تاسو درښکارولی شئ، که تاسو دلته ولاړ شئ خپل موبایل سیټینګ ته او دا اپلیکیشن تاسو انسټال کړی وي، بیا تاسو ولاړ شئ ایډیشنل سیټینګ بعد اپلیکیشنز سټوریج ته بلکې ولاړ شئ او دلته تاسو وګورئ زه دغه اپلیکیشن وګورم چې دغه اپلیکیشن څومره ډیټا نیولې ده. صحیح، ولې چې کوم میسیجونه مو واتساپ ته راځي هغه میسیجونه ټول دغه اپلیکیشن ته هم راځي او په دغه اپلیکیشن کې ځای نیسي. نو کله چې تاسو ضرورت ختم شي نو بیا دا ډیټا تاسو کلیر کولی شئ. لکه زه دلته تاسو درښکاروم انسین په نامه اپلیکیشن ده، انسین به زه خلاص کړم چې دا ډاونلوډینګ کمپلیټ شي. انسین صحیح، دا لیکلي ډیټا 355 MB ده، کلیر ډیټا کلیر شو. اوس د ما میسیجونه چې کوم دي هغه له ما چې ډیلیټ شو
اوس یې ذاتي هغه کوم میسجونه وو هغه اوس زه نسم کتلی او ما ډیټا چې کومه ده هغه ټوله ډیلیټ سوه. اوس زه کله اپلیکیشن خلاص کړم داسې به وي لکه اپلیکیشن چې ما نوی انسټال کړی وي. صحیح ده. د رقم باندې تاسو اپلیکیشن اول انسټال کړئ، نوی اپلیکیشن داسې به کړئ او دلته تاسو مثال انتخاب کولی شئ خپل اپلیکیشن کوم چې تاسو غواړئ چې د هغه میسجونه وګورئ. دلته تاسو هر اپلیکیشن انتخاب کولی شئ. صحیح ده. نو اپلیکیشن ډاونلوډ کېدو طریقه به تاسو در وښیم. په پلی سټور کې پلی سټور ته به ولاړ شئ. پلی سټور کې به خالي ولیکئ انسین. صحیح ده. انسین او سرچ به کوي او په اول نمبر به انشاءالله اپلیکیشن چې کوم درا وړي او هغه به تاسو انسټال کړئ. د هغه بعد کوم میسجونه تاسو ته راسي او هغه څوک ډیلیټ هم کړي تاسو ته به هغه میسج کوم د هغه به تاسو نه ډیلیټ کیږي او تاسو یې بیا دوباره کتلی شئ. صحیح. نو ګرانو ملګرو دغه اپلیکیشن ده، دا اپلیکیشن تاسو انسټال کړئ وګورئ. کوم ویډیو ښه ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، نورو ملګرو سره ویډیو خامخا شیر کړئ. ډېر ډېر مننه. د الله په امان.